پخوانی وزیر اعظم میانواز شریف هیواد ته په رارسېدو سره سم د راتلونکو ټاکنو لپاره کمپاین شروع کړی او د لاهور په خپلې لومړۍ وینا کې د ګرانۍ ختمولو اقتصادي پرمختیا تر څنګ ویلي چې د اساسي قانون د عملي کولو لپاره باید ټوله سره یو ځای سیم. ځینې څېړونکي د نواز شریف هیواد ته راتګ د یو ډیل یا لوزنامې نتیجه ګرځوي، خو مسلم لیگ نواز ګوند دغه تورونه ردوي. دا خبره خو ډېره واضحه ده، په دې خو ماشومان هم پوهېږي چې په کومه طریقه باندې میاں نواز شریف پاکستان ته راغو، کوم پروټوکول هغې ته ورکړی شو، کوم جاز په کومه طریقه باندې هغې راغو، په جاز کې چې کومه عمله وه هغې چې څنګه د هغې بیجونه لګولي، په پاکستان کې چې هغې ته په څنګه هرکلی وویلی شو، دې خبره باندې خو ټول خلک پوهېږي. ماشومان هم په دې باندې اوس پوهېږي چې دا راتګ چې کوم دی دا اسې نه دی، او هغه قوتونه چې کوم چا چې په کال 2018 او د هغې نه مخکې په پا پاکستان کې عمران خان خوخولو هغوی سره ولاړو، هغه اوس میاں نواز شریف سره ولاړ دي. او ښکاري هم داسې چې میاں نواز شریف په خپله یوازې د یو سیاسي لیډر په طور باندې نه دی راغلی، بلکې هغه ته دې وخت کې د پاکستان د اسټبلشمنټ پوره ملاتړ هم حاصل دی. پاکستان تحریک انصاف او د پاکستان پیپلز ګوند د شنبې په ورځ په لاهور کې د مسلم لیگ نواز ډلې په دغه جلسه سختې نیوکې کړې. تحریک انصاف په یو بیان کې ویلي د نواز شریف د بیرته راستنېدو لپاره متحده هڅه سوي او تورې لګولې چې د یو مجرم د هرکلی لپاره د دولتي وسایلو ګټه پورته سوي. د پیپلز ګوند د اطلاعاتو سیکرټري فیصل کریم کونډي په یو بیان کې د مینارې پاکستان جلسه یو مایوسونکې پیښه بللې او ویلي چې یو مجرم د خپلې وینا په مهال د خپل داستان پر ځای خپل بیان وړاندې کړ. دا هیله لرم چې موږ د یو سیاسي لیډر ملک ته په راتلو باندې زه هغه ته ویلکم ویم، او دویم دا دی چې څو پورې قانوني تقاضي دي نو هغه د قانون په لاره کې هغه هم پوره کول پکار دي. نواز شریف په کال 2019 کې په داسې حال کې د علاج لپاره لندن ته تللی و چې دوی د 14 کلو په سزا په زندان کې و، خو اوس د اسلام آباد های کورټ په العزیزیه او ایون فیلډ ریفرنسونو کې نواز شریف ته د اکتوبر تر 24 نیټې پورې حفاظتي ضمانت ورکړی دی. د څېړونکو تر مخه نواز شریف ته ضمانت ورکول او کال 2018 کې په انتخابي قانون کې بدلون راوستلو وروسته د نااهلۍ موده تر 15 کاله پورې راکمول د نواز شریف یو ځل بیا اقتدار ته د رسېدو لاره اسانه کړې، خو نواز شریف ته به د مسلم لیگ ګوند د اکثریتي ډلې په توګه راوستل څومره ممکنه وي دا به وخت ښایي. رابعه پیر، وایس آف امریکا، ډیوه، اسلام آباد.